زه د غټ کور ډیر غټ خلاف یم، د غټ کور زه خلاف یم. بې پردګي ډیره ده پکې، بې اتفاقي ډیره ده پکې، جنګونه ډیر دي پکې. یو ورور چې دی هغه روپۍ لري، هغه کشر دی، هغه بل ورور مشر دی، هغه روپۍ نه لري، دا کشر اج نشي کولی. ولې نشي کولی؟ زما مشر ورور اج نه دی کړی. صحیح سلو. دا یو ورور چې دی هغه د واده ترتیب برابرولی شي، هغه واده غواړي چې زه واده وکړم، هر څه خدای راکړی دی، خو مشر ورور واده نه دی کړی، نو لحاظه زه به واده نه کوم. دا کوچنۍ خبره ده. نور چې دا بې پردګي ده، دا ښځې دي، دا حال دی، دا د دې ورور خسرګنۍ ده، دا د دې ورور خسرګنۍ ده، یواره د دغه ورور خسرګنۍ راغله، هلی ننوځئ، پلانۍ راغلی، بیا دا بل دا څه ژوند دی، دا څه دی؟ او بیا په کور کې یوه زنانه ده، یوه درې ورځې به ټول کور دا جارو کوي. از موږ سارا کور نه دي، دوه دوه اکړه باندې بیا بیا چې دا به ټوله ډوډۍ پخې درې ورځې، ابل چې دا بیا درې ورځې سالم پخې، هغه چې وزنانه دوه دوه سوه یو نیم یو نیم سل ډوډۍ پخې، دا به څاري، هغه زنانې به څاري، دا هغې چې کوچنۍ بچۍ دا به څاري، د شیدو به څاري، د دې زنانې دا چې کمزورې ده، ناجوړه، دا هغې به څاري. بس پښتون دویمه معنا به زه درته وکړم، سرټمبه، ډېر زورور سرټمبه، سر مه خلاصوه، ښه په جنګ به سر سره خلاصوي. چې جنګونه مې نه یې سره کړي، تر ګریوانو مې نه یې سره نیولي، ورور ته د مور خور نه یې وشکنځلې، درا ساعت یې والله که سره لیرې کوي، او دا ورځ چې پر تی راشي، بیا ستې ډېر ښه سر خلاصېږي. یا نو مولوي صاحب هم والله کله کله ښې ښې خبرې کوي، مولوي صاحب هر ورځ ښې ښې خبرې درته کوي. او لې ځوانه ټول مولوي صاحب موږ بېش کوو، مور مې نه غواړي بېش، ما زما بیان ورته ولګوي چې وې لګوي، ول پروا نه لري، اوس نو بېش وکړي، پروا نه لري، ښه خبره ده. ولې یاره ته په بېش، ته چې په مسافرۍ کې ته بابا او ادې پر وژو نه ګرځې، بس جنګونه سره وکړي، بیا سره سیالان سي، بیا نو مطلب یو په بل پسې بد وایه، ما دونه ګټلې وه، کوچنۍ مې لوی کوي، سکولر هم بې وایي، مدرسې هم بې وایي، په غېږ کې مې ګرځوي، ما به ګرده شپه زه ورته ناست وم، ما به دی کراروي. نو ته زما د مخه پیدا سوی خود به دې زه کرارولم، نو تا څه شي کول؟ نو ته زما د مخه پیدا سوی وي، غټ وي، ځوان وي، ابل زلته څه بېش وو. یو ورور چې هغه 50 کاله عمر و، بل کوچنۍ تقریبا 15 کاله و، دا مشر ورور ول مولوي صاحب دا خو نو څنګه زما د دې سسرې وکړې، ما دونه خواري کړلې دي. ما ورته ویل مال خبرې به ډېر سره اوږده یې نه، صحیح ده، خبرې به سره اوږده یې نه، تا د خپل پلار جایداد 50 کاله خوړلی دی، 15 کاله خوړلی دی، د هغه حساب راوړې کې نه راوړې؟ 15 کاله تا د پلار دنیا خوړلې ده، او سر یې خلاص، او وای وای دا اوس کار خراب سو. مالته وشارې اغښنۍ بچی هغه رقم بیا تجربې پاتې سو، ته به ولاړ سې، شناخت لري، تعلق لري، د سر به بیا کاروبار شروع کړې، دا کوچنۍ څه چم وکړي؟ صحیح سلو. خور مه پکې پیژنه، مور مه پکې پیژنه، میره مه. یو زنانې ماته میسج راوکې، ول مولوي صاحب په خدای دې مې قسمې، دنیا الله ډیره راکړې وزما خاوین ته، خو خاوین مې مړ سلو، په هفته کې زما زامن دې 1500 روپۍ خرچه راکوي، خالي 1500 روپۍ، ډیر مالدار کرول پتیان دي. مال صحیح خبره ده، نو په بې شرمې درلاس یا موږ اتفاق غواړو، موږ ته دا اتفاق ښه خوند راکوي، خدای دې د شیطانانو وساتي. څه شیطانان دي؟ په کور کې پرده وکړه، دا شیطانت رالی، ستا جلا کور دی، زما جلا کور دی، زه د ضرور د چا کره میلمستیا کوم تی نه کوي، زه یو څوک میلمه کوم تی نه کوي. اشه پلار وزوی ته نه وایي چې تا چې تپاره میلمانه کړي دي، مشر ورور ورور ته نه وایي تا چې تپاره میلمانه کړي دي، نور ته وایي چې ورور ستا میلمنو ګرد غوډي ختم کړلو، نور ته وایي ستا میلمنو ګرد ډوډۍ ختمې کړلې، بیا چې جوړ شو جنگ، جوړ شو جنگ، بیا څوک تر خلاصوي؟ جنگ بیا غوریندارګانې خلاصوي. څوک قرآن راځغلی، څوک زمزم اوبه راځغلی، څوک د خدای روی نه سي، چا لمن ورته نیولې ده؟ ولې لمن نه سي؟ ولې خدای، ولې قرآن راځغلی؟ راسي مرتي سره کښېنو یاره، زما ورورې او په سترګو ړوند خو به نه یې، یا نابینا په کوڼ خو به هم نه یې، شل به هم نه یې، یا نه یې، راسه ته هم د باندې وزه، زه به هم وزمه، راسه دا زما ستا کاروبار دی، ته خپل کاروبار کوه، زه به خپل کوم، تا ته به ملای ور پیدر کوي، ما ته به هم راکوي. دا څه معنا ده؟ داسې جنګونه، داسې منډې او خوندې، مور یې ناسته یې، یو دا بل ته وایي ستا مور څه وڅکم، کوروالایه ناست دي، هغه وایي ستا ښځه څه وڅکم. ماله دوره دي راځي، دا چې بیخي ډېر تبا شي، بیا ماله راشي. صحیح سو. زما خبرې واورئ، د رښتیا یې وکړئ، په خندا یې وکړئ. بابا وادې ته وو، بابا وادې مشتې غلامان یو، تی مې سره جلا کوي، ولاړ سه د باندې جن ووزه، ورته چې تا څنګه سره جوړه کړه، زه خوشحاله یم. مینې سره مشوره مه کوه، کوروالا سره مشوره مه کوه، بس تا بابا ادې مشر وروره، ته زموږ مشر ورورې، د پلار پر ځای مهربانه، چې تا څنګه سره جوړه کړه، پروا نه لري، ته څه شی زیات واخله، تا ډېر محنت کړې، منډې ترنډې کړې. صحیح سلو. بېشونه سره وکړي، بېشونه فرض دي، صحیح ده، فرض دي. او چې بیا په کم ورځ دی کوي، په هغه ورځ تازه تل بي چې فرض دي، زه بیا نه لازم ته درواچو. الله رسول پښتنه جن وکړه، ډوډۍ یو ځای خوري که جلا جلا،
والجلا جلا والجلا جلا مخر يمزي يقول وسو مولي سبي وارد خبر وكوس دغه وك يا دادر توائم ته سلور دي بچاين دي كور والا د ادي د بابا د يمزي يقول سيسو دا ندر توائم تي اتورون اس گد سره يمزي سي نو چاتورون اس بیا کاگان تم جغور کو تراس بري ودستر خان سره شي سيسو نو دسترخان په گرد کور کې گرد بچان ادي د بابا دي بچان دي کته يمزي روړي سره بده کې الله برکت ته شي دي بده کې يو سړی ګور دیک بخيه چې دې کې پوخ کې په هغه کې پاره دې کې د سر درې کسان نورم ځای چې هر څو لږ پکړې درې کسان نورم سر ځای نو چې د لسو کسان د پوخ کې بیا څو کسان د سر ځای سپینزورو مشرانو سپینزورو ادیګانو پروانه لري زامونو ته بهش ور کوي په خندای ور کوي په خوشحالي ور کوي کم زوی پرتا ډیر ګران دي د هغه سره سره بیا پر دا زوی باندې شیخ شیر چې زوی ازما دوا پرتا ده ابل تو اسما کالی پرتا دي ابل تو ازما د میلمنو خرچه پرتا ده قسم په خدای د ژوند په خوان پوسی چې نه پېژې نو مې پېژې ګرځي ګرځي سرګردانه ګرځي بیا په بچا غصب الله دې وبخشي الله دې سم سره وکي وفات سو مولوی غصب محترم الله دې احسان الله دې جنت عدن ور نصیب کې بیا نو پاغو نه سره یو کولای ولیک سره یو کې موږ ور سو د دې سره جنگو نه موږ سره ناز دیو موږ ته وایس موږ روغه پیسې لاره وکړه دې دوه سره جنت چې خپل دې ولیک دا دې چیچکی یو ابل ته وایس تاسو ما کوي نو زید چې ته پر راغشته بیخی ما از مرتی مشران شا خلق تیر سوید ما با دایست پشتنو نمونه در شوولی وی اللہ رسول پر ما یو زی جوڑی پا کور کی یو زی چار چوی از پروار نلدی و بیا کچیر بابا و دیش وندی دی تک تروی حد پر لابیش دیر ضرورت نستا کچیر جنگو نو پا آغا رزی ضرورت یا چی کلا بابا و دی نی پا آغا رز بیش سروک سره وی کی کنی بیا بس تی کور والا وی بیش نو درکی د کور والا ورور براغلی پا کور کی بس تا بیش درکی او در دیر بیا چون خط در دیر بیا خط بیا غیرتی اگر ستام كلوا جميعا ولا تتفرقوا الله رسول فرمى يوزي خوراك سره کوئی جلا جلا مسر کوئی فان البركه مع الجماعه پډيري کې الله رب العزت ډير برکت چي دي هغه شي ډيري ما درو شوي کدريس ک څلوريس ک پنځيس ک شپږيس هغه نه در شایم چې پنځه ورونه دي داغه بیا خپل زامون دي داغه بیا خپل زامون دي یو نیم سره لازم ډير چمن والا خصما صفه بده خو نه بده لازم پښتانه ګرځ در شایم تقریبا هټ هټ کورونه دي دوت وسه وطن په کور کې وسه اورور ک پیاز ورې ته ودر هغه د خاطر که پټاټو ته ودرېدل هغه ته ختم کی که یو غواو غوښ ته ودرېدل هغه ته ختم کی که منجاري ته ودرېدل پاپړ ګرد ختم کی څه ساده چیش دی یار لا ما مشر وای ډیر زنل يم ډیر ستړی يم ولا که یاد اورین دار خوشاله دی یاد خوشاله ولا که می هغه وراره خوشاله دی یاد هغه وراره خوشاله دی یو الک دی ورور ډیر ماهر دی هغه وای ورور ز پرایویټ سکول څه سبق وایم زما زما سبق څه کیج ابل په سرکاري سکول کې دی ابل ورته ورور زما زوی دی په سرکاري کې چول تاول په خپل هغه زما زوی ډیر ماهر دی وشار دی تعلیم شوق لري یا ورور یا بدواړه یو ځای یا بدواړه یو ځای دی بیا دې چی شین جوړ کړل الله می پوک الله می پوک کنده په وی خوان ولا کست ولې تی په خپل د الله سره په هنه نه د وښته تی په خپل ول بس په دا غال خوشاله ز دلته مسجد ته ابل دازې نړۍ دی نظر عالم مال او وای چتر استړی است څونه ستومانه است پای پاک مو وساکه دی غریبان په دالمر کې ولاړ ول مولوی صاحب چې موږ نه دا کارونه به څوک درکې چې موږ نه دا دیوالونه په څوک د نړۍ عام ځکه چې د سيستي د خوشاله دا غوډه لکه سړی پر خچر باندې بار اخس نه بل شی نه کوي خچر مې یاد پر خچر یې بار اخس هغه خچر څونه بستړی هغه کزنه وي نستا بار بچاوړل ازه ته خوشاله به ټیک د سيد خوشاله وس دې ته مون مال خوشاله وس ما غوږ در باندې وس وزل چې ته خوشاله په د خپل ګرمي او په خپل مهنت مهنت عیب نه دی خو صرف دا خبره درته کوم چې ته خوشاله زه خوشاله نو پښتنو ته چې خوشاله اس په د تبعی زوم در سره خوشاله او زه دغه سينه کوم زاد غير سره نکوه د الله رسول فرمای ان احب الطعام الى الله ما كثرت عليه الايدي هغه ډوډۍ الله تعالی خوند ورکي هغه دسترخوان چې لاسونه ډیر کړي شنیام بچان مور بابا ادي صحیح سلو از موږ هغه خوخت دسترخوان یې ور کړی بس وروره پر اچ دسترخوان ور کړی بس دا هغه ټکټ ډوډۍ پر ورځي په اخر کې هلته ورندار غاني بیا د بیت ډیر ما ډیر ما ډیر ما په غواړم هغه ناشتي دی ملمنه راغله د تلکوان دی دا چانور خبرې بیا زړه ترته وکم ان شاء الله ول عزیز بیا کې درې دي بیا بل ملا راو مسجد صحیح سو الله رسول فرمایي هغه ډوډۍ هغه دسترخوان شخوان کې الله ته شخوان در کوي چې کوم دسترخوان باندې شي لا سنه ډیر یعنی مطلب رش ډیر باندې یو سړی الله دې نه شي دا بد نتیه دا خو نه کوي او په هغه کې الله برکت یې شي څه چې مو کوم اخري سبق مې دي څه سبق ولا درته وایي خو خو نه بدیږي اغت کاروباری پتی کی ولاړ سی ورو راغون ایکسن